بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون سورة البقرة سلور هي سوا پاول عیسا کې اثبات د توحید د الله رب العزت او هغه سلور بابونه وه اخیرنی سلورم باب د اول عیسې شروع پای کې خطابات ستو بنی اسرائیل ته پاول خطاب کې ات نعمتونو او دعا عذابونو بیا دویم خطاب کې درې پلیتۍ د مشرانو د یهودو وی او سلور د نبی علیہ السلام په زمانه کې چې وو کشران د هغې پلیتۍ وی د مشرانو پلیتۍ نقض العهد حیل فی ذبح البقر او قتل النفس د کشرانو تحریب او منافقت او تقلید د آراو د یهودو دا داغې هغه پلیتۍ او داغې نقصانات هغې ذکر کول بیا وإذا أخذنا ميثاق بني اسرائیل سره دریم خطاب شروع کړ پای کې داغی بل خباستو چی ترکو هم الاوامر و ایتویانو هم بن نواهی دا اللہ رب العزت حکمنا اوامر پر خودل او نواهی کول بیائی سلورم خطاب شروع که ولقد آتینا موسی الكتاب و قفینا من بعده بالرسول سرا پائی که داغی بل خباستو انکارو هم من الانبیاء السابقین بیا ولما جاءهم کتاب من عند الله مصدق لما معهم سرا پنځم خطاب او پای کې انکارهم من هذا النبي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه داغي انکار هغه ذکر کړه اوس د دې زینا شپږم اخیری خطاب ذکر کړي د دې باب په دې کې اعاده ده د بعضې خطابات سابقه هغه مخکې خطابات د دې بعضې حصی دوباره ذکر کوي او آخر کې اعلان کوي د مباهلې وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور دا رد کوي د یهودو په قول باندې یهودو بویل چې موږ خپل پیغمبران منو او نور نه منو
خپل کتابونه منو او نور نه منو. نو الله رب العزت وای چې تاسو خپل پیغمبران منی او خپل کتابونه منی، نو تاسو باندې غغر ولی الله پاک اوچت کړو. تاسو هغه خپل کتابوم نه منه، ځکه خو در باندې الله غر اوچت کړو چې منی او که دا غر در باندې راوغورځوم. الله وای واذا اخذنا میثاقکم، کله چې اغسته ومنګا مضبوط او دستا سونا چې عمل بکوي په تورات، ورفعنا فوقکم الطورا، او چت کړو موږ د پاسه ستا سونا غرد کوهی تور، او چت کړو ستا سو د سرونو د پاسو. خذو ما آتیناکم بقوت واسمعوا، منگ تاسو تا ویلیو قلنا لکم، ویلیو منگ تاسو تا خذو ما آتیناکم، اونی سی آغا چی درکڑی دی منگ تاسو تا بقوت پا مضبوطیا، اونی سی یعنی عملو کئی، عملو کئی پا آغی احکاماتو چی منگ را لیگلی دی پا مضبوطیا سرا چی پری ندی. واسمعو، او قبول کئی احکامات دالا، د دې تورات حکمونه ومنئ، قبول کئ. قالوا سمعنا وعصينا، نو وی دې سمعنا واورید منگا، وعصينا او نا فرمانی کو منگا. اوس دلته ګوره دوه خبرې دي. یو خبره دا ده چې سمعنا، نو د دې معنی خدا ده چې موږ منو، موږ قبول که، موږ واورېده. ورپسې وای وعصینا، نه منو. نو دا خو دوه خبرې دي او دواړه د یو بل ضد دي. نو دا دوی څنګه کولې چې منو یې او نه منو؟ علما وای اصل کې وقت جداو، یو معنی سمعنا کله چې په الله غر اوچت کړو نو دوی ټولو چیغې والې سمعنا، یا الله موږ ستا احکامات منو، الله ستا کتاب منو، زمونږ په ایمان دی او زمونږ په عقیده ده او زمونږ په عمل دی. خدا غر رانه لرې کړه، راباندې راونه غورځي. وعصینا، او موږ نه پرمانی کوو. کله چې کور ته رالل هغه غر د عذاب نه الله بچ کړل، ښه په امن شو، بیا وې نه منو. لکه یو سړی چې ریمانډ پرې راواخلي نو هغه وی هر څه منم، او چې بیا جج ته مخامخ شو هېڅ مې هم نه دي کړي. نو دیم چې دغلته یاره وه د غر، او نو دی ویله چې بس د هر څه منو، خو چې غر لرې شو او دی د هغه ځای نه رالل، بیا وې اوس یې نه منو. یا بله معنا سمعنا وعصينا، په خولې باندې وی سمعنا، منګه اورو منګ واورېد امنا قبولم کا، اوړه کې ویل چې وعصينا نه منو. الله خو پړه خبرو، خو ظاهر باندې شریعت فیصله ای، نو الله په دې وجه معاف کړل. یاس خلق دوه ډلې شو، یو ډلې وی سمعنا، بلې ډلې وی عصينا. یو ویل منگ منو نو بلوی نی منو. نو الله رب العزت دا اغی ڈلی پا وجه چه اغیوی سمعنا دا دیو عصوینا والا نم چه دنو اغا عذاب لری که دا نیکانو برکت داشی چه دا اغی پا وجه اللہ دا اغی بدعملو نم اغا عذاب لری کی. و اشربو فی قلوبهم العجل بکفرهم، او مخ که تاستا گورا ما ویلی دا دیوانی چه اکراح شوی دا قرآن که اللہ وی پا دین که زور نشتا، او په دې زور وکړه چې شابه کې نه غر در باندې را غورځو منی. نو دا اکراه په عقیده کې نشته. یو سړی مسلمان کافر دی، نو په زور مسلمانول نشته اسلام کې، چې کې نه وجنم د شابه اسلام راوړه. یو سړی مسلمان دی او د اسلام په احکاماتو نه چلیږي، هغه باندې زور کولی شي، هغه وهلی شي، ټکولی شي، په جیل کې هم بندولی شي. چې ته ځان ته مسلمان وې او بیا د الله احکام نه منې، نو دوی خو ځان ته مسلمانان وي او تورات یې نه منه کړه.
واشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم سکولے شوی او پزلون دائی کے محبت دسخی په سبب دو کفر د دای باندې الله ډیر زمانه تیر شوی وا خو هغه دسخی غمینې رزلنه ختمه شوی نه وا موسی علیہ السلام ول وسو زو ایری او سمندر ته ایری او غرزولی خو بیاوم د هغه هغه محبت دسخی د زړه ختم شوی نه وا چې څخه به ولید نو رو به وتړاو شو چې اوس وی تړو دته یو څو سجدي ولاګو و او شربو فی قلوبهم العجل بکفرهم دا د سخی عبادت هم د یاري پرې خو د دین نو ګینه چې دای ویلو چې دا من غلط شوی یو سکله شوی او پزلونه دای کې محبت د سخی په سبب د کفر د دای قل تور تو وای به سما یامرکم به ایمانکم دیر بد دے آغا چی حکم کئی تاسو تا پاغیبان استاسو ایمانو نا دا خود دیر بیکار ایمان دے چی تاسو دسخی عبادت تراکاگی تاسو شرک تراکاگی ان کنتم مؤمنین کئی تاسو مؤمنان دا سنگ ایمان دے استاسو چی تاسو در شرک دعوت در کئی قل ان کانت لکم الدار الاخره او دیکھ دو معنی گانی دی ان کنتم مؤمنین که تاسو مؤمنان یی نو دا خډیر ناکار ایمان دی یا ان نافیہ ما کنتم مؤمنین تاسو د سره مؤمنان نه یی قل ان کانت لکم الدار الاخره عند الله خالصتا من دون الناس فتمنوا الموت ان کنتم صادقین وسپدی آیت کی مباحلہ دا د یهود سره مباحلہ ستوائی مباحلہ دی توائی چی دوا ڈلی دی یو ڈالا اغا پا حقا دا او بل ڈالا اغا پا غلطا دا دوارا وی چی منگ پا حقا یو یو وی دی یو توی تپ غلطه او بل دی بل توی تپ غلطه او داغی اختلاف پا اصولی مسائلو کی فروعی نا چی داولا و غیر اولا اختلافی او دوارا پا یو بل غلط فتوی لگی چی یو وی تا کافر او بل وی تا کافر نو دی چی کم اڈالا زان تا حق وی دی باول دا غدالی لدعوت ور کی بیا که بحث و مناظری اغبو کی که دین بعدو ماغ نسمیگی او بیا ماغ خپل خبر نپریدی نو بیا اعلان دا مباحلی ده مباحلی دی تاویی چی دادوار اڈالی دی با یو میدان توزی مشران بیم لار شی کشران بیم لار شی نارینه بیم لار شی زنانه بیم لار شی بچیم دی لار شی او په یو میدان کې دی ودریږي او دواړه ډلې دې دا دعا وغواړي په شریکا الله دا دوه ډلې دې د یوې عقیده دا دا او د دې بلې دا دا الله پاک دا یو ډله وي زه په حق یم او دا بله وي زه په حق یم الله چې په دې دواړو کې کومه ډله په غلطه ده هغه تباه کړي او الله ته په خپل عذاب نازل کړي ټول به په امین وي د دې نه بعد چکم اڈالا پنا حق واب اللہ تبا کی او چکم حق واب پاتی شی دی توی مباحلا رسول اللہ سلام دو دو قسم خلکو تا دو مباحلے دعوت ورکڑے دے خودوارا نیدی تیار شوی یہود او نسوارا یہود سر پا دلتا کی مباحلا دا آئی تا دلتا اعلان دے او نسوارا سر مباحلا اغا سورہ آل عمران کی بیا رازی لگ رہو گو رہے شپیتا آیت کی سورہ آل عمران آیت نمبر 60 شپیتم فمن حاجکا 60 نو گو رہے الحق من ربکا فلا تکن من الممترین حق ثابت دے طرف درفستانا پس مکے گا تمن الممترین دا شک ان کو نا پا نزول دا عذاب کے پدے منکرینو باندے عیسیٰ علیہ السلام پا عبدیت دلائل بیان کل چھ دا حق دا
عیسایان نه منی فمن حاجک فیه فشاچی جګړه شروع کړي تا سره په بار د عیسی علی السلام کې من بعد ما جاءک من العلم پس دا غینا چراغ تا ته د علم نه او دستا خبره نه منی فقل نتور توی تعالو راشی ندعو ابناءنا و ابناءکم رو ببلو منگ زامن زمنگا و زامن ستاسو و نساءنا او زنان زمنگا و نساءکم او زنان ستاسو و انفسنا و انفسکم منگ بخپل نفسونا حاضر کو تاسو خپل نفسونا حاضر کئی طول رالل کنا خپل به مراشو زامن به مراولو زنانه به مراولو یو میدان ته ثم نبتهل بیا به مباهلو کو عجزی به وکو الله ته مینت او زاری به وکو الله ته فنجعل لعنت الله علی الکاذبین فصبح ګرځو لعنت د الله په دروغجنو باندې چې الله دا دوه ډلې دي دې کې چې کومه دروژنه د الله پاغې باندې لعنت راولېږه داسې به وکړو کنه خو نه یهود تیار شوي دي او نه نسوارا تیار شوي دي وجه دا وه چې ته پته وه که چېرته موږ مباهله وکړله نو موږ به چې دی نو الله تباه کوي وایي دا له غونې ژوند دی ولې دا په ځان باندې خراب کړو ځان به یې روسته روسته کو او مباهلې له کله هم نه راتلله دا مباهله اوسم کې دی شي خو چې کله اصولي مسلو کې اختلافي او هر یو دعوه د حقانیت کوي قل ان کانت لکم الدار الاخره وای کچر ته استا سود پاره يهودو کور د اخرت نه جنت عند الله پنځ د الله خالصه تن اوازه زکه دای دا خبره مشوره کړي وکنه وای جنت ته صرف يهوديان زی د الله د يهودو له جنت جوړ کړي دي نئے یہودو که تاسو د پاره جنت د الله په نس باندې د ټولو خلکو نه ځان لې بل څوک د سره نه ای فتمنوا الموت نو غواړی مرگ لرا غواړی مرگ علی اکذب الفریقین چې کومه د دواړو کې دروغجن د داغې د پاره د مرگ سوال وکي ان کنتم صادقین کې تاسو رښتینی ولن يتمنوه ابدا بما قدمت ايديهم اچر دی نغواړي مرګ لره همیشه د پاره په سبب دا غي چې مخ کې کوم ګناونه کړی دی ايديهم د دې لاسونو لاس ذکر ک زکه اکثر عمل په لاس کیږي کینه ټول بدن ته مراد دی که بدن پارځي ګنا کړی والله علیم بالظالمین الله پاک دے پویا پا ظالمانو سا مطلب دے دی تا پتا دا که منگا مرگو غخت نو بس عذاب برا بندی راغلی که منگا زان لسوالو کنو منگ با تباشوی ولی زکر دی دمر گناونه دی چه دی تخپل عمل معلوم دی نو کلم دی مرگ نگواری وَلَا تَجِدَنَّهُمْ أَحْرَسَ النَّاسِ عَلَى حَيَاتٍ او مرگ زکا نغواری چې د دنیا جون خدای د دې ډیر خوخ دی کنه دا غي چا د دنیا جون ډیر خوخی چې چا ځان له آخرت تباہ کړي او چې چا آخرت نه دی تباہ کړي اگر دنیا د جون سره دونه مینا نه لري یو عالم نه چا تپوس کو وای سلف شو په خوا اغي بعد مرگ نه دومره نه یریدل او اوس خلک د مرگ نه ډیر زیات یریږي او مرگ ته بالکل غاړه نه کوي چې وجه صدا اغه ورته ویل په خوانو خلکو ځان لا اخرت جوړ کړي وو دنیا ورانه کړي و نو چې څوک د وران نه آباد ته ځنه خوشحالي اغه وي مزي به خپل بنگله وي خپل هر څه به ډيري بيماري بنې تکلیف بنې جنت خو مزي مزي او رستنو خلکو ځان له دنیا جوړ کړي دا و اخرت یې ځان له خراب کړي دي نو څوک چې د آباد نه کندر لزینو به خپه نه نو موږ زکه خپای او پریشان یو چې موږ مرګ لته تیارې نه ده کړې يهوديان بم د مرګ نه ډیر یریدل الله وای ولا تجدنهم احرس الناس خامخ او بم میته د لار ډیر حرسناک د خلکو نه علی حیات په جند دنیا باندې
احرس الناس د ټولو خلکو نه زیات حریص په دنیا کې هیڅ څوک په ژوندو نه مئین نه دی لکه یهود. ومن الذین اشرکوا داغ خلکو نه بهم ډیر حرسناک وګوري چې مشرکان دي. مشرک چې د سره قیامت نه مني هغه هم د مرګ نه دومره نه یریږي لکه دی چې د څومره یریږي. دا ولې؟ دا هغې وجه دا وه چې مشرکانو خو قیامت نه منه. نو هغې خو ویلې زه مړه که مړه شو نو بس خاورې به شو بېغمه به شو هېڅ به هم نه وي. او دې یهودو ته خو پته وه چې حساب کتاب پاتې دی او الله به موږ سره حساب کوي. نو دوی ویله چې زموږ خو تباهي ده چې الله رانه تپوس وکړي موږ به څه جواب ورکو. بل الانسان علی نفسه بصیره. هر انسان ته د خپل ځان پته ده. که تاسو په ما ډیر ښه ګمان وکئ خو ما ته خپل ځان معلوم دی. زه په تا ډیر ښه ګمان وکم تا ته خپل ځان معلوم دی. نو د الله رب العزت په مخ کې خو سړی پټېدی نه شي. نو هر چا ته هغه خپل ایمان او خپل عمل هغه ټول او خپل ګناهونه هغه ورته ذهن کې مستحضري چې کم عمل به زما د نجات او کم عمل به زما د هلاکت سبب جوړیږي. نو یهودو ته خپل هغه عملونه معلوم و. هغې کله هم دا نه کول چې د مرګ سوال یې کړی وی. او په ژوند دومره مین دي یود احدهم لو یعمر الف سنه. خوښی احدهم هر یو تن د دینا لو یعمر الف سنه کاش چې عمر ورکړی شي هغه ته زر کاله. و یره چې الله زر کاله عمر راکړي نو دا به ډېره ښه. او یهودو به چې یو بل سره سلام کو نو د هغې سلام به هم دا و عیش الف نوروز. زر نوروزه یعنې زر کاله د تاله الله پاک ژوند درکړي. یو بل ته به سلام کې دا ویله د هغې سلام دا و لو یعمر الف سنه کاش چې عمر ورکړی شي زر کاله. وما هو بمزحزحه. وما هو یو معنا وما احدهم ضمیر احد ته راجع کړه. نه دی دغه احد ددی هر یو تن ددی بمزحزحه بچ کوونکی د لره من العذاب د عذاب نه ایو عمره په تاویل د مصدر سره یعنې تعمیره یعنی وما احدهم بمزحزحه من العذاب تعمیره. نه دی دا احد ددی بچ کوونکی هغه لره د عذاب نه تعمیره دغه عمر. که زر کال عمر ورکړی شي نو بیا به هم دی مړ کیږي. یو ځل خو به مرګ پرې راځي که نه او چې مرګ پرې راغی نو عذاب به ورته میلاویږي. زر کاله به نه خلاصیږي څه. نو چې زر کاله عمر او زر کاله ګناهونه کړي خو نور هم له عذاب سوا شو څه پیدا یې خو ور نه کړه. یا وما هو نه دی دغه عمر بمزحزحه بچ کوونکی دی سړي لره من العذاب د عذاب نه ایو عمره که ورکړی شي دته دا عمره. اول خو زر کاله شته نه خو که ورم کړی شي نو دا عمر باندې دی نه شي بچ کېدی. والله بصیر بما یعملون الله لیدونکی دی په هغې باندې چې دی کم عملونه کوي. په عمر سړی نه بچ کیږي په مال نه بچ کیږي سړی په خپل عمل او په خپل ایمان بچ کیږي. اول ته وګورئ واذا اخذنا میثاقکم کله چې اغستې او مونږه مضبوطه وعده ستاسو نه ورفعنا فوقکم الطور پورته کړ او مونږ د پاسه ستاسو نه غر د کوهي تور خذو ما آتیناکم بقوه واخلئ هغه چې درکړی دی مونږه تاسو ته په مضبوطیا واسمعو و قبول کوي. قالو نو دوی ویل سمعنا مونږه واورېده واسوینه او مونږ نافرمانی کوو. سمعنا په هغه ځای کې وی چې غر پی اوچتو عسوینا چې کله کور ته رالل. و اشربوا فی قلوبهم العجل بکفرهم سکولې شو په زړونو د هغې کې محبت د سخي په سبب د کفر د هغې. قل ته ورته ووایه بیسما یأمرکم به ایمانکم ډېر بد دی هغه چې حکم کوي تاسو ته په هغې باندې ستاسو ایمانونه. ان کنتم مؤمنین کوي تاسو مؤمنان. قل ان کانت لکم الدار الاخره وای که چرته وی تاسو د پاره کور د اخرت عند الله په نزد الله خالصتا یوازې من دون الناس ما سوا د خلکونا. فتمنوا الموت پس غواړئ مرګ ان کنتم صادقین کئ تاسو رښتینی. ولی تمنوه چرې نه غواړئ دی مرګ ابدا همیشه بما قدمت ایدیهم په سبب د هغې چې مخکې کوم ګناهونه کړي و د دوی لاسونو.
والله عليم بالظالمين الله دې پوهه په ظالمانو ولتجدنهم احرص الناس خامخوبم می تدیلران ډیر رسناک د خلقونه علی حیاتن په ژوند دنیا ومن الذين اشركوا دا غی کسان نه چې مشرکان دي یود احدهم خوخی هر یو تند دینا لو یعمر الف سنه کاش عمر ورکړی شي هغه ته زر کاله وما هو او نه دی دغه عمر بمزحزحه من العذاب بچ کوونکی د لره د عذاب نه یعمر که ورکړی شي دته د عمر یا نه دی د احد بچ کوونکی د لره د عذاب نه یعمر ای تعمیره عمر دده والله الله بصیر لدن کې دی بما یعملون پاغی چدی کم عملونه کوي.